سلام امینه می قبول کړی دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره د بدر منیر په اړه کې معلومات شریکوم چې بدر منیر څنګه فلمونه تراغلی او هغه څنګه شاهرخ خان سره ملاو شو شاهرخ خان د هغه په اړه کې څه ویلی او د هغه جون څنګه دا ټول معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ دا سه معلومات چې تاسو په تر اوسه نه خبر دوستانو بدر منیر چې د پښتو فلمونو مشهور ستوري د خیبر پښتونخوا په سواد سیمه کې د یاقوت خان ملا په کور کې پیدا شوی او هغه سموده په مدرسه کې سبق هم ویلی خو بیا مدرسه پرې خوده او کراچۍ ته راغلو هلته به کار کولو او ژوند به یې تېرولو د وخت په تېرېدو سره سره یې پښتو فلمونو سره مینه پیدا شوه او د اردو ژبې فلم اکټر وحید مراد سره یې نوکري شروع کړه له هغه ځایه یو ډایرکټر سره خبره وکړه چې یو پښتو فلم جوړ کړي په کراچۍ او لاهور کې ډېر پښتانه دي د پښتو فلم به ډېر زیات کامیاب شي او ډېره ګټه به وکړي خو بدر منیر په کې د هیرو په تور باندې کار کوي اگر که ډایرکټر ته د خبره مزاق ښکارېده یعنی ټوک ورته ښکارېدی خو بیا یې جدي ونیوله او فلم یې جوړ کړو چې د دغه فلم نوم لیلا او مجنونو او ډېر زیات کامیاب شو له هغې نه پس د بدر منیر د فلمونو سفر شروع شو بدر منیر په خپل ژوند کې مختلفو فلمي اکټرانو سره کار کړی دی چې پښتو اردو او پنجابي فلمونه یې جوړ کړي دي لکه اسف خان سلطان راهي نعمت سرحدي شاهد خان بخبیدار او داسې نور ډیر هغه په سلګونو فلمونو کې کار کړی دی د بدر منیر زوی چې دلبر منیر نومیږي هغه هم فلمونو کې کار شروع کړی و خو فلمونه یې ناکام شوي وو نو ځکه یې په پښتو سینما کې ډیر نوم پاتې نه شو او نوم یې ورک شو د بالیوډ یا هندوستان مشهور سینما ستوري شاهرخ خان سره هم یو وخت ملاقات شوی و چې هغه تصویرونه بیا په سوشل میډیا باندې ډیر زیات وایرل شوی و په هغه تصویرونو کې ښکاري چې بدر منیر ډیر په مینه په شاهرخ خان لاس اچولی دی او مسکې مسکې کیږي بدر منیر په لاهور کې د سختې بیمارۍ نه پس وفات شو او خپل روح یې حق ته وسپارو الله تعالی دې د هغه مغفرت نصیب کړي ځکه چې یو مسلمان مړ شي نو هغه ته د مغفرت دعا کول پکار دي دوستانو دا د بدر منیر په اړه معلومات چې تاسو سره مو شریک کړل امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي در سره لایک کړئ او له نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ ډیره ډیره مننه